نه نه الحمدلله هیڅ ته خطر نشته د اسلام ته خطر نشته مولانا صاحب کوڅه ته خطر ده او دغه هغه سہولیتونو ته خطر ده هغه نرسیدل یغه د خپل ځان غم راغستی جی زمونږ وزیر اعظم دا مونږ نه الله پاک یو تحفه راکړی ده مونږ ته چې دی نو یو سونا یو تحفه ملو شوی ده د الله له طرف نه دا ټیشو پیپر غوندې استعمالیږي دا د بیک سر ته څوک ولاړ دي عمدہ کرپٹ خلق ولاړ دي السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشي تاسو ما ته دا وایي دا مولانا صاحب مولانا فضل الرحمن صاحب درنه روانه کړې ده اور پرونی چې دی دوه ورځې ډیډ لاین ورکړی دی وزیر اعظم له چې استعفا دی ورکی هفتې ورځې اتوار او سبا اتوار دی آیا مولانا صاحب دی کې کامیاب شي کنه عمران خان به استعفا ورکی کنه یاره جی دا خاص ټیم ځای کول لی مولانا صاحب له پکار دادی چې دا کور ته لاړ شي او آرام باندې کینی په دې درنو هیڅ هم نه کیږي مخکې ډېرې درنې شوې دي عمران خان صاحب 120 ورځې درنه ورکړې دا هغې چا نه استعفا نه ده اغستی نو مولانا صاحب خپل ټیم ولې ضایع کوي اولې د نورو خلکو ټیمونه ضایع کوي ټیکسیانو والا گاڑو والا دوکانونو والا ټولو کارونه نشته دی کارونه په ټپ باندې ولاړ دي مولانا صاحب ډېر زیاتې شروع کړی دی دله پکار دادی چې دا د خلکو د هغه اسلام دپاره لګیم غریبانانو دپاره مهنګایي شوه هر څه ګران شو سنو لگے دل ما سارا ڈاکٹران دی ٹیچران دی ما سارا ارے طبقے نہ خلق دی زخو خلق دلتے مگر نا یار جی دا خو د سره هیڅ کم نشته کم ډاکټران چې دا یادې ځان د در لپاره کم ډاکټران تری دل به علاج کوي یاد درنه کې کم کسان راغلي ایله به علاجونه کوي د سره هیڅ کم مرګري نه دي ټول خلک په ځان پورې حیران دي مولانا صاحب هغه څو چند کسان په خپل راټول کړي ځان سره کپړې ودا چولې دي جدا زما یو ټیم دی دا زما سره کسان راغلي سکیورټي والا مولانا صاحب دې ډېره مهرباني وکړي دا کم کارونه چې دې شروع کړي د اسلام لپاره د یو کار نه کوي دا ټول کارونه د خپل ځان لپاره کوي د خپل خېټې لپاره کوي په پاکستان کې څومره کارونه وشو مولانا صاحب تر اوسه پورې یوه درنه ورنکړه لال مسجد کې درنه ورنکړه باجول په مدرسه باندې بمباري وشو ده درنه ورنکړه او په پاکستان کې څومره دغه قادری شهید شو ده درنه ورنکړه مولانا صاحب اسلام د پاره هیڅ خدمت نه کړې د خپل خېټې غم راغستې یو وخت کې اسلام د خطر نه وي فل حال چې دی يهودين جن راغلي دي اوس چې دی اسلام د ډېره خطر شو نو ځکه زره وته نه جی د يهودين جن دی د مسلمانانو جن راغلي دي دا سی یو سړی راغلي پاکستان ته الله راوستې د فرشتي په شکل کې هلکه زما تعلق د فټي اي سره نشته زر فیفل فاټي کارکونی ما ما فی فل فاټی له وټور کړی دی او مولانا صاحب ټول پزول خبرې کوي د هیڅ خبره کار دغه سره نشته دی اسلام سره یاد دغه سره مولانا صاحب خپل خېټه راغسته کرسۍ ته تللی ده د خپل کرسۍ غم راغسته دی مولانا صاحب دې مهرباني وکړي دا لاړ شي خپل کور ته خپل کور کې دی کینی نه هغه وایي زه به هغې پورې نه ځم زه به اسلام آباد نه پرېږدي چې څو پورې ما استعفا چې ده وزیر اعظم استعفا نه وي ورکړي یاره جی استعفا اغستل خو زه ته دا خبره کوم چې یو منتخب حکومت نه استعفا هیڅوک هم نشي اغستلی هغه کې عمران خان یو که هغه بل څوکي او مولانا صاحب استعفا په آسان دې خبرو باندې استعفاګانې نه اغستل کیږي مولانا صاحب د خپل ټیم نه ضایع کوي مولانا صاحب په ملک په معیشت باندې د پاسه بوج غورځول غواړي او زمونږ کارونه دی مولانا صاحب د درنې سرټپ باندې ولاړ دي موږ سهار راشو دوکانونو کې ناست یو ماښام بیرته واپس کور ته ځو لکونو روپۍ موږ باندې د خلکو دي کرېګانې دي دوکانونو د مولانا صاحب د درنې د وجه نه دا ټول کارونه ټپ باندې ولاړ دي هغه څنګه مطلب مالم نه راځي جی لارې بندی ګورا دا سکدا خودی اسی خبرې کوي چې مولانا صاحب داسې در نه کوي د یې رضا ساړو ول زمونږ مالونه ناخلی وای کړه مال وسوځي کې بده کې ګړبل راشي بل سره راشي موږ تاسو مالونه ځان سره نالو مالونه زمونږ نه نالي مالونه زمونږ نه راځي سپلای نه کیږي ګاګ نه راځي ریږي خلک وای لارې بندی دي نو ټول کارونه ټپ باندې ولاړ دي د معیشت باندې دباو د سره غورځي کې مولانا صاحب خه کار نه کوي دا در نه چې کوم خلک دلی دي دې دا به تاسو میسج ورکوي یاره جی دې در نه چې کم خلک تلی دي دا داسې خلک تلی دي چې هغه زه به ته دا ویم چې هغه کم لوفر ټایپ خلک ولا تلی دی چې عالمان هم دي کنه نو څه هغه لوفر شو یاره جی عالمان خو ګوره داسې کار دی کنه یو خو داسې خلک دي چې هغه ما ته ته چې لوفر ټایپ خلک دی بل داسې خلک دی چې هغه علما دي ښه خلک هم پکې تلی دي خو هغه د نورو خلکو په وینا پسې تلی دي چې یاره مولانا صاحب داسې وایي لکه تقلید چې ورته وایي آن دا تقلید بس پتا بس در پسې مکه ته خکه او کته بات کنه دا هونه د چته په یو سړی بس روانه غنه ته پوسه کوي ته موږ له څه غواړي زمون کم حقونه د پاره ته موږ لړای کیو کم حقونه د پاره ته موږ زمون خو تعالی ماشته د عالمانو نه د قصه خانه راکد یو عالم نه ته پوسه کوي یو مولای یو عالم دې سمولین ته عالمانو سه یو نه ته نه ستاسو په خپل کاروبار هم دی نو ټیکسونو پتا سه لګیدل تاسو دې سره ټیکسونو د حکومت نه خوشاله وي کنه رښتیا یاره جوړه دا شي کار دی ټیکس نو ورکول دا خو یو غلا ده
دا خو یو د قوم سره خیانت کوي. لیزه کاروبار کوم نه پکار دره چې زه ټیکس هم ورکم کنه. چې زه ټیکس نه ورکوم روډ غواړم، سړک غواړم، هسپتال غواړم، مفت دوایان غواړم، ژوند د انګلینډ او د امریکې غواړم، او یورپي ټیکس نه ورکوم او غلا کوم. نو په دې کې د عمران خان څه قصور دی؟ دا که بل څوک وزیر اعظم راشي موږ به ټیکسونه ولا ورکوو، چې نه ورکوو زموږ ملک به ودرېږي. پکار دره چې زه ټیکس ورکم، بلې ورکي، بل دکاندار ټیکس ورکي، په دې باندې ملک چلیږي. د هسپتال، د سکول، د ټول سهولتونه موږ له راځي. مطلب دا دی چې ټیکس ورکول هم ښه وي او حکومت چې موجوده کم دی تاسو کاروباریان خوشحاله وي؟ بالکل جی، کاروباریان چې کم دی هغه ټول د دینه مطمئنه دي. حالات بالکل صحیح روان دي، ان شاء الله هر څه به ښه شي. اسلام ته خطر نشته؟ نه نه، الحمدلله هیڅ ته خطر نشته. دی اسلام ته خطر نشته، مولانا صاحب کوسی ته خطر ده، او دغه هغه سہولتونو ته خطر ده. هغه نرسېدلی هغه د خپل ځان غم راغستی جی. دوه ورځې کې اتوار ورځ پورې استعفا ورکوه، دوه ورځې نه بیا موږ خپل آئنده یار. زه به تا ته یو خبر وکم چې عوام خپل ځان دپاره خپل خپل یو سړی منتخب کی، نو د هغه نه استعفا اغستل دا خو چې دی نو د جمهوریت او د قانون په خلاف دي. خو زه خو دا ویل غواړم چې یاره عوامو چې په خپله یو سړی منتخب کړی دی او آرمی چې دی دننه ولاړی الیکشن د هغې په نگرانۍ کې کیږي، نو آیا دی څنګه چې دی نو وروره داندې شکلې حلقې نه ته پاتې شوې؟ نو دان لی رسه خبره شوی ده آرمی ولاړه ده، دننه ولاړه ده، عوامو چې دینو برا حراس هر یو شی بخپل سنبال کړی ده. زمونږه وزیر اعظم دا مونږ الله پاک یو توفرا کړی ده. د انګریزانو پستر کو کستر کې اچولو والا دا پیل ازل ده د پاکستان په تاریخ کې، چې داسې سړی راغو چې د کافر پستر کو کستر کې واچولې او داغه د خپل سترګو نم اوخ کې بیږي. چیرې زمونږ د رسول الله سلام به حرمتی آئنده را بار مکوي. نو دا فضل الرحمان لدا پکاره چې خپل قبیله درسته کا، او داسې چې دی د یو مؤمن مسلمان باره کې داسې فتوی مه کوه چې دا یو یهودی ایجنټ دی. اول لی پیرور خپل کور ته به برباد کو، هغه چې دی نو ټول د ماشومانو هغه ژوند دی والا خراب تراب کو. سه چې په هغې باندې فتوی متوی لګې دی، نو هغه سمه چې دی نه مجبور شو چې یاره د عمل کې ورپسې پرېږو. الله پاک مونږ له وزیر اعظم را کړی دی او دا مونږ ته چې دی نو یو سونا یو تحفه ملو شوې ده د الله له طرف نه. مونږ مولانا صاحب ته دا وایو چې دا کم وزیر اعظم راغلی دی، آیا دا عوام سلیک کړی دی او که تاسو سلیک کړی دی چې تاسو ته استعفا غواړي؟ تاسو چې کم د خپل حلقه کم حلقه ده ستاسو، تاسو هغه سیټ بیللی دی، تاسو دنه څنګه استعفا غواړي؟ تاسو خپل سیټ وګټئ بیا راځي استعفا غواړي. دوباره علی امین ولا دغه ورکړی دی، ته راشي وایي ما سره خپل علاقه کې الیکشن وکړه که ته وګټلو صحیح ده، ته استعفا م غوښتی شي مخکې تللی شي بیا پارلیمنٹ ته چې لاړ شي بیا هلته هر څه ته کولی شي. نو دې دی اول خپل علاقې سیټ وګټي بیا دې دغه کوي. نه اصل کې هغه وایي چې وایي هر څه پرېږدی استعفا به کار ده دوه ورځو کې دننه دننه، هغه استعفا چې ور نه کوي بیا مونږ بل کاروایي کوو چې سم وکړ هغې نه پس به بیا مونږ کلینک ونه مشاره. استعفا چې دی غواړي پس وجه بیا غواړي که څه خبرې وایي کینه مذاکرات وکړه کنه، ته ډایرکټ ځي احتجاج کې درنې ورکې. دا ټیشو پیپر ہوں تو استعمالیږي، دا د بیک سیټ ته څوک ولاړ دی؟ هم دا کرپټ خلک ولاړ دی. دلې چې کله یو حکومت کې سیټ ملو شوی دی هغه ټایم کې د نه کرپټ خلکو باندې آواز اوچت کړی دی چې یاره دا کرپټ دی یا دا غل دی داسې دی. دلته دا واحد یو کس چې سیټ هم ته وګټلو وزارت یې ورنه کړو په دې وجه او خپلې بنگلې نه سرکاري کومه بنگله هغې ته واغسته په دې وجه دی. اوس وایي یهودی دی